Bismillahirrahmanirrahim. Dear students, Assalamu alaikum. Dear students, today I am going to discuss a new topic from biochemistry, and that is nutritional importance of carbohydrates. د غذا په لحاظ سره د carbohydrates اهمیت څه دی؟ carbohydrates تاسو پیژنئ چې هغه fuels of life دي. main function د هغې انرژي پرووایډ کول دي for performing various functions of the body or of the cells. First one, carbohydrates are the most important energy containing nutrients for living organisms. Living organisms ta energy provide کول چې دا غي body temperature maintain شي لکه human body temperature 37 degree C باندې maintain ساتل لپاره proper amount of energy every time پکار ده. کله چې موږ په باډي کې کاربوهایډریټس دي دا غي اکسیډیشن وشي بریک ډاون وشي اول بریک ډاون مختلف انزایمټیک ریاکشنز په ذریعہ باندې نو سمال یونټس مانوسیکرایډ ته کنورټ شي هغه یا ګلوکوز دي یا فرکټوز دي بیا چې کله د اکسیجن په موجودګۍ کې دا غي اکسیډیشن کیږي نو بیا انرژي ریلیز کیږي هغه انرژي زمونږه باډي ټمپریچر مینټین ساتي هغه انرژي په سیل کې چې کوم کارونه کیږي کوم ریاکشنز کیږي دا غیر لپاره انرژي پکاري هغه ته پرووایډ کوي د سره سره چې موږ کله کار کوو خبرې کوو کینو پاسو سپورټس مین د لپاره سیک پرسن د لپاره دا هم انرژي پرووایډ کوي ډیر ضروری دي دین علاوه کله چې کاربوهایډریټس زموږ په باډي کې زیات شي نو دا سٹور کیږي په پلانټس کې کاربوهایډریټ سٹور کیږي ان د فارم اف سٹارچ څه په شکل کې سٹارچ او په هیومن باډي یا انیمل باډي کې ان د فارم اف ګلایکوجن او دا شورت ټرم انرژي ریزروایر دی د انرژي ذخیره ده او بیا چې کله سټارویشن پیریډ راشي موږ ته پراپر اماونټ اف خوراک نه میلاویږي یا موږ ته بالکل نه میلاویږي زموږ په باډي کې دغه ګلایکوجن بریک کیږي او بیا د هغې اکسیډیشن کیږي د مانوسیکرایډ او موږ ته انرژي راکوي دین علاوه breaking up starch plants bodies की and glycogen animal bodies की produce monosaccharides अगर monosaccharide बतौर example तासो glucose आगस्ते शे which is then oxidized and provide energy in a series of enzymatic chemical reactions ما तासो खबर होकड़ा چې دغه store carbohydrates in the form of starch in the form of glycogen مختلف enzymes دی په body کې هغه ته living catalyst وایي اگر دی بریک ڈاؤن کئی سمال یونٹس مانوسیکرائڈ جسٹ لائک گلوکوز تا کنورٹ کئی اگر گلوکوز اکسیڈائز کی گی اور منگتا انرجی را کئی نو اگین اٹ از دا مین سورس آف انرجی لائیو خوراک ملاوی گی انرجی ملاوی گی نو دی مطلب چیزا نیوٹریشنل امپورٹنس شو کاربوہائیڈریٹ اس کے میں انرجی ریلیز ان دا انرجی ریلیزڈ is stored in the form of a molecule called ATP کما انرجی چیزا پرووائڈ کی نو دغه انرجی یو مالیکول دی هغې ته ATP وایي هغې په شکل کې سټور کیږي او ATP in different parts of the body د باډي په مختلف پارټس کې ایډینوسین ټرایفاسفیټ اوس ایډینوسین ټرایفاسفیټ سره اصل کې ایډینوسین دا نوم داري ایډینوسین ټرایفاسفیټ دا سره دا ایډنین نایټروجینس بیسز دی او دې سره چې کله 3 فاسفیټ ګروپس PO4 minus 3 combine شي دا ایډینوسین ټرایفاسفیټ دی کلیر ده بیا ګلوکوز دا ګلوکوز چې کله اکسیډایز شي ان د پریزنس اف اکسیجن دا جوړوي کاربن ډای اکساید واټر او انرژي او هغه انرژي ان د فارم اف ATP مالیکول دا سٹور کیږي او ډیفرنٹ پارټس ډیفرنٹ سیلز اف د باډي ته پرووایډ کوي اصل کې ATP چې دی اٹ از د انرژي کرنسی اف د سیل دا سیل د پاره د انرژي او کرنسی دا سیل ته مختلف فنکشن پرفارم کول د پاره دا انرژي پرووایډ کوي بیا دین علاوه 1 ATP on complete oxidation چې کله یو ATP مالیکول هغه بریک شي هغه کې کوم انرژي موجود ده بای سیټریک اسید دا 1 اصل کې موږ سره 1 ګرام 1 مول بوالو 1 ګرام 1 ګرام ګلوکوز موږ والو او دا کمپلیټ اکسیډیشن د دې وشي بای سیټریک اسید او چې کوم سایکلیک پروسس دی پاغي کې
نو دا 36 ATPs پروډوس کوي دا یا یو مالیکول والی نو دا موږ ته 36 ATPs پروډوس کوي 36 مالیکول کلیئر 36 ATPs ATP چې دا غي مالیکولر فارمولا دا C10 H16 N2 O13 او P3. This is the molecular formula of ATP molecule. So students, these were all about the nutritional importance of carbohydrates. Thanks a lot for watching the video.